او د ټولو نه اهم عبادت په روژه کې هغه ځکه حدیث کې راځي دا میاشت د غمخوارۍ ده. دا میاشت د څه شي ده؟ خلق سره د غمخوارۍ ده. دې میاشت کې د مؤمن رزق زیاتېږي او دې میاشت کې به خپل ځکه چې ما عرض وکړو چې دا هغه کس دپاره رحمت ده چې هغه خپل ګاونډي خپل غریب خپل رشتهدار د هغه د روژه ماتي د هغه د پښمني د هغه د خراجاتو فکر وکړي. یعنې که ته خپله په لکونو روپۍ خرچه کړې او ستا ګاونډي هغه د هغه سره چې کوم دی د پښمني دپاره هم څه نشته د روژه ماتي دپاره هم نشته نو دا میاشت ستا دپاره د رحمت دا بیا نه ګرځي. د رحمت په اړه ستا لپاره ګرځي چې ته کله د خپل ګاونډي د خپل غریب رشتهدار د هغه د میاشتې د دې میاشتې د خرچې د روژه ماتي د هغې خیر خبر واخله. نو د ټولو نه غټ عمل په دې کې دا دی. ګوره الله پاک په څومره اجر ورکوي. پیغمبر علیه السلام څه فرمایي؟ چا چې په یو روزهدار باندې روژه افطار کړ نو صحابه عرض وکړو چې یا رسول الله مونږ کې خو د چا دومره طاقت چې هغه خلکو روژه ماتي وکړو. نو پیغمبر علیه السلام ورته وفرمیل اول خو فضیلت بیان کړو چې چا روژهدار باندې مشروبات وڅښل یا یو ګیلاس لسی پې وڅښل او اوبه پې وڅښلې روژه د کجورې ورکا الله رب العزت د باندې د قیامت په ورځ د خپل حوض داسې اوبه وڅښي چې د جنت د داخلېدو پورې به دې بیا تږی کېږي نه. نو صحابه ورته یا رسول الله مونږ خو صحابه ډېر غریبانان خلک وو ګنې چې نو پکې مالدارو ګنې اکثریت د غریبانانو د صحابو څه خو د مهاجرینو چې هغې د هجرت کړی او اکثر مکې نه مدینې ته راغلي او په مدینه کې هم ډېر مالداره صحابه نو. نو پیغمبر علیه السلام ورته وفرمیل دا په مړه خېټه باندې موقوفه چې ته خلکو ته درستخوان ولګي او حاجي نه بلکې دا اجر الله پاک په یو کجور هم ورکوي. دا اجر الله پاک په یو ګیلاس اوبو باندې په یو ګیلاس کسې باندې شربت باندې هم دا اجر ورکوي. اوس څومره مشقت دی پکې او اجر یې څومره دی.